او چې کوم نه الله تعالی قدرتونه دي ټول او قسمه قسم سو کله ردی دي کې ډری نو سورو انا بریت چې کوم نه جدا کړه غره مور او ته ها دا بریت جدا کړه دا غو شکن وی دا غاله وشینی اکه سی دا غی دی زبردست اچوالو زی کنه لري ان لا وزری دا سری شو خو کی دا وته هغه سپاسی نه لاره یو وړی ته نه ما څه دا غځای کې دی جره دا دی ته بیا وډو زو نو فیس ری بونی ګرا دا په لګه ویډیو ما را کوله دا دی کې ناشته ډېر ښکلی کلر یې نه صحیح پورے جگہ ہی بس نم خراب دیر زیاد کو خیلی کرا خسرین آقایی پانیم باید